کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پاک باندې خبره شروع کړې وا او ما ویلر ته چې اسلام کله خوریدل شروع شنو د کافرو دشمنی مضبوطه شو او په مخالفتونه هم زیات شروع کړل. یو طرف ته به د نبی علیہ السلام سره دشمنی کولا اغیل به تکلیف ورکاو دا اغیل صحابو لبه تکلیفون ورکول او بل طرف ته به جرگیم کولی لکه یو جرگی ابو طالب سے بلراوستا ابو طالب لے جرگراوستا او دا مکی دا غٹ غٹ کافران لویلوی مشرکان پکیو ابو جہل و عطبہ و شیبہ دا خلق ٹول پکی شاملو یرگا یا ونو درے جرگی روستے وی. نبی علیہ السلام تا ابو طالب سڑے ولے گا و پیغمبر علیہ السلام رو گستا دا ٹول جرگا ور تناستا وا. ابو طالب پا عربو کی مشرم و خلقو بے قدرم کاو او پیغمبر علیہ السلام معشومم لوے کرے دے دا بچونا بے زیاد تا نبی علیہ السلام قدر کو عزت بے کو او پیغمبر علیہ السلام امدا سے بورتا قتل لکا دا خپل پلار پشانتے جرگے چی سنگ راوست لنو نبی علیہ السلام جرگے سلو درے دن ابو طالب دا جرگے مخ کی نبی علیہ السلام تا وی چی دا قوم را غلی دیروارا تا سر جوڑا کول غوالے کور پا کور دشمنی جوڑا شوا قوم پا قوم دشمنی جوڑا شوا و لوے مسئلہ پیخ دا قوم دا سر جوڑا کئی خود پیغمبر علیہ السلام مبارک عادت بداو چی چا با خبر کول ناغی با غگ نکو ترسو چی بسلو خبر خبر نو اخلاس کرے کاکا جیو آیا دوی را غلی دی دوی وی کستا دار وارا دا خپل سمسلب چیڑی او پیسی پکاری نو چی سمر پیسی دی وی منگو لرا گونڈا ورکو ولی که خدا غوالی نو پا مکا که دی گوتا کی دی چی دا چالوری خوخی من ورکو اغا زمانه که دا پا بندی نو چی یو خدا رو کدوری و کدری دی عربو که دا سالور خدا دا پا بندی روست را غلی دی چی سالور و نزیات خدا بسوک نکی کم جینه خوخی دا چالوری خوخی گوتا دی کی دی منگل فخر دی پا دیم نا دکا نبی علیہ السلام قرد خشتاو خکولیو او دلوی قوم سر امتالقو او خیارمو قابلمو نو مونږ دا په شرطونو نه ورکو مونږ دا فخر ګڼو دا زمونږ لپاره لوی عزت دی چې زمونږ د یو قوم د یو قبیلې جینۍ په ده باندې واده شي دی چې کومه خوښۍ ګوته دې کېږدې مونږ ولا ورکو که دې مشري د دې کلي غواړي اوس نه زمونږ مشر دی که د علاقې غواړي د مکې نه بار د نور علاقې یار هغې کې به مولا مونږ وګرځو کوشش به وکړو او مشري به ورله را پیدا کړو خو نور دې مونږ سره جوړه وکړي پس جوڑا با پس کو جوڑا و سر پا دا سی طریقہ کو چی منگ دا در دین ام نچیڑو دے پیش اخپل من دے پیش کئی دے دا اخپل چی دے کم عبادتو نو ایدادم کئی دام پا دا پا بندیم پی نلگو مرگری چی سکی ادب کئی آغی پا بندیم پی نلگو خدا یو پا بندی با پی لگو چی زمون دا دین بد بناوائی زمون چی کم نظام دے اخپل دا نظام بنا چیڑی دا زمون دین بنا چیڑی باقی دے دے خپل منز او دس عبادت چیر دکم خوخی بس اپ پیشا دے پیشا من با دے نچیڑو دے دے من نچیڑی. ابو طالب چی دا خبر کل نبی علیہ السلام تا اکل لے نو ابو طالب ام دا خواہشو چی دا جوڑو سی نو اتا دا تکیم پکی ویروارا دا قوم مقابل نور اگرانا دا زم سترم نشم کولے او تم نشے کولے نو دا جوڑ بخی تا دین چیڑی تدوی مچیڑا تا خپل دین چلا و دی بخپل دین چلائی دا دوی دا خدایانو او دا دوی دا دین بعد مو آیا باقی لگیا اس خپل کار کوا. نبی علیہ السلام پویشو چکا کاجی ممرانا جو اللہ سخلی نو پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک وارا و دستر گونے اخکیو بیدے چی پٹول قوم کے خود ما دا تر دا ما سلا والار دے نور ترون خود طول مخالف دی او داخل میں دا پلار پا زیتر دے نو دیم جرمان محلی نبی علیہ السلام مبارک ورطا و فرمائل وی کاکا جی دا ٹول مشران زمان دا قوم ناستی زمان دی دا غزات پاند قسمی چی زمان سال چا پہ اختیار کے دا چی ما کم دین روڑے دی پکی دا دنیا میں عزت دے و دا خیرتم پکی عزت دے
نقصان پکې سره مشری نه غواړم پیسې نه غواړم خزانه نه غواړم دا به د ما مشران دي مشری نه کوم دا د ما د قوم مشران دي او کوم دین چې مال الله را کړی کې دي بهتري ده نه پويږي عرب او عجم بر دي خلق او تابع شي حضرت ابوبکر صدیق ته نه کته د نبی علیہ السلام مرګره شو په ټوله دنیا حکومت نشو د پیغمبر علیہ السلام نه پس حضرت عمر ته وګوره حضرت عثمان ته وګوره حضرت علی ته وګوره رضی الله تعالی عنه ودا داسې دین می والا راوړی چې عرب او عجم ټول به قوت لاندې کیږي ټول به تابع شي او خیر دې پکې نماله وی بس کروار نور خبره دا پرې دا قومم بل وشوی ته مونږ تلسیتونه نور مکوا خدا چې مونږ د سوایو دا ومنه وی خنو خبره واره دا یو لاس کې دا خلا خز او بادشاہی او مال دې دا راکې دې یو لاس کې راته سپو مې راخته کی او په دې بل لاس کې راته نور راخته کی نو په غ ذات مې قسم کې زما ساده په اختیار کې دا چې دا خپل مقصد بچره پرې نه ده نه پرې ده سبكم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دينه طول دينونه بر اسلام د خپل لاندې راولم اسلام بغالب کو هر دین دا بر اسلام تابع کو اسلام چې مالکم دین الله را کړل دا بو چاتو باقي دینونه بد اسلام د خپل لاندې لاله نه پرې دم نور دینونه اسلام بغالب کو مقصد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سو چې په دې مقدس مکه د اسلام غلبه راشي او د دین اسلام غلبه راشي افسوس سمودراله او بیا ته تر به تر شوا اوسم اوسی ګزان توای مسلمانان اوسی ګو د مسلمان په ملک دعوه د اسلام کو او د اسلام په مقابله کې نور قصې خو کې د اسلام هم نه دی خو کوم اسلام د پاره او کوم دین د پاره چې نبی علیه السلام قربانه کړی دی کوم اسلام د پاره چې هغه هجرت کړی دی او د کوم اسلام د پاره د هغه غاخ مبارک مات شوی دی او د طائف سفر د تویم چې څومره تکلیفونه تیر شوی دی دل نه هغه خدا مانځنه نه منه کوي خپل مونږ وکاوا خپل ذکر او اذکار نه منه کوي خپل ذکر او اذکار وکاوا خپل صدقې نه منه کوي د خپل نه چلاوا دین دې منه نه منه کوي مونږ والا باندې چېلې نبی رسول سلام یې خامخا بچېلم اسلام به چې ته نور دینونه به اسلام د خپل لاندې کوم نه پرېدم نور دینونه خامخا بکوم او لا قوم پېښه او کارې پېښه او چې مرګ مقرري د خدای له طرف نه هیڅ پروا مې نشتا او کاکاجی په ته ما سره نشي درې دې تانم گیلنه کوم خیر ته به قوم نه مجبوره خو کی روانه کله ولا خدای دې هغه اسلام ولا نظام زمون په دې وطن کې راولي هغه له موږ هیڅ کوشش نه کوي موږ هم په ازمونو پسې روان یو دا فلان کې ازم او دا فلان کې ازم او فلان کې ازم الله وینه رضویت لکم الاسلام دینا ما دا جون د طریقو چې کوم نظام د لقوه کړی دی هغه اسلام دی اسلام د زندګۍ د طریق چلېدو نظام یوازې مونږ او داس اسلام نه دی یوازې ذکر او اذکار نظام نه دی یوازې زکات نظام نه دی یوازې اسلامی جامه نظام نه دی پیغمبر علیه السلام چې کوم اسلام راوړی دی رضویت لکم الاسلام دینا کوم اسلام ادخلوا فی السلم کافه د نکن سره پورې بچی ښځې ټول معاشرتی امور انفرادی زندگی دا ټول به د اسلام لاندې تېرو الله دې زمونږ په وطن کې د اسلام نظام راوړي کوم د پاره چې رسول الله مبارک محنت کړی دی دغه له محنت کړی دی د نورو سیدونو نه کافرو نه باندې کا وسره جوړه کړو هر سیس کې وسره مرګتیا کولا پیدا باندې کیږي لیوظهره علی الدین کله زبدا دین دات پټولو دینونو غالب کوم او اقس او کلا چې اسلام الله پټولو دینونو باندې غالب کو او د حضور پاک د مصلینا بیا اسلامی فیصله وکیدلې دغه مصلا و د حضور پاک او زناکار ته ته رجم ملاوي دو سنگسار ادبا دغه لاس پته پرې کېده او دا کوله بس سزا ملاوي دلا دغه مصلا وا پیغمبر علی السلام دی مصلی لا طاقت وخته هغه خدای بیا حاصل کا مهنت وشو الله حاصل کا دا مارونو چې دا سه مخه تاو کو نو ابو طالب ورپسې وازو کو پوه شو بچی پشانې لوي کړي دي وراره وې دي خاراش ته سوي چې زبدان لاس والما اس فکر چونه کې زدې ټول مشرانو دې لاس خلاصي زبد سر یک تنها ولالم زخبل کار کا وخبل اس فکر کیوں نہ کہ زدن اللہ سنا خلا ما تا خود اپلا نا یتیم پاتے ما تا خود اخبل نکنا دا پلا نا عبد المطلب نا دا خبل پلا نا جستا نکو یتیم پاتے دستا دا پلا نا عبداللہ نا ما تا یتیم پاتے زتا نشم زایا کولے ستا دستر گوخ کے کرکنی نشم لی دلے اس فکر کیوں نہ کہ
جرگی دریو شوی نبی علیہ السلام سر دریز علیہ دویخ پل قام غٹ غٹ والخ پریدہ غٹ غٹ میٹنگونا دا کارنر والمی لنگونا پریدہ غٹ غٹ میٹنگونا شو خود پیغمبر علیہ السلام اندقا یو خبر اسم نغوانم قل ما اسألکم علیہ اجرا پدیخ پل مشن پیسا نغوانم ان اجر الا اللہ اجر خود دخلی نغوانم خذیا و بچیا اور سب خدا اللہ پلاس کری ناکام شو مجدی کی ناکام شو نو بیا یو بلا فیصلہ راوڑا بیا را لل زوی بیا یو بلا فیصلہ را سر اوقا دا سی بوکو یو کال با منگ ستا تابیو ستا دین بچے لو یو کال تا منگ سر مرگرت یو کال زمونگ دا دین تابیش یو کال زمونگ نظام یو کال ستا نظام یو کال ستا اسلام والا نظام او یو کال زمونگ نظام نبی علیہ السلام دا خوصو دا دکاندار خبر نرسی یو کال با دکان تا چلے یو کال با دا چلو او دا سگر چلے خونه دی چی یو کال با تا پیخ لے او بل کال با تا پیخ لے او دا سزمکا خونه دی چی یو کال تا کرو یو کال تا کرم دا خدا قیده و دا ایمان خبر دا آیت نازل شو قل یا ایوها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين وبس پتاو لگے دے کہ تاسو زما مرگرتیا نہ کرے او زو خو تاسو نہ کوم تاسو زما خدای ته شا کړی دا ما تاسو بوتانو ته شا کړی دا زما خپل دین تاسو خپل دین زه بے خمول دا چې پدې کارو نشو چې په جرګو مون نشو دی خو په یو منتنه را مایل کیږي نو بس میټینګونه وکړل ویدا سے کار کو چه بس پدی مسلمانانو باندې تکلیفونه ورکه وهل شروع کې دا کمزوری وه او جگړې و سره کې دا غلامان مریان مو وه نو چې دا سلسله شروع شو نو نبی علیہ السلام ته دا پتا ولګی دا چې حبشه کې یو بادشاہ دی نجاشی اصحمینم الک خسرې دی انصاف مزاج سره دی نو صحابه ته ویدا سره کې چې چاته تکلیفي نو تاسو له اجازه ته حبشه ته لاړ شئ نو یو لسری او پینزه کسان دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم و پا اجازت حبشی تلا حبشی دا جدی چی دا کبلوی دریاب دا جدی سر خواکی یو طرف تا جدی دا دی دریاب پوری غار یو ایسا دا ال تا حبشی دا لار اگا یو لسری او پینزه خزی سوک تی دا غی نمونه در توال یو پا که حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا او بی بی موسر دا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر علیہ السلام مبارک لور دا امور سره شو عثمان او دا بی بی یو پکې ابو حذیفه دے ابو حذیفه سوک دے دا دا مکی دا کافرانو چې کم سردار او عتبہ دا غزوی دے پلار کافر زوی دمر تکلیف کې دے پلار بواو قوم بواو چې ټینګی دی نشي غریب حبشه تا حضرت ابو حذیفه رضی اللہ عنہ دا عتبہ زوی او دا خدم و سروا سهلہ دا خدنم و سهلہ دا سهیل لور تو ہے ذال نلوے کافر دے پاغا وقت کے اغا سلام خزدہ یو یو بل کسو ابو سلمہ بے وطوے او دا اغا خزدہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیا رست خدے پاک دا پیغمبر علیہ السلام نکالا رستے دا ابو سلمہ او دا اغا خزدہ ام سلمہ یو بل یو صحابی دی حضرت عامر ابن ربیعہ او اغا سلام خزدہ لیلا یا دا خزنمو لیلا لیلا بنت ابی حبشہ دا خذا و سرا یو بل صحابی دی حضرت ابو صبر رضی اللہ تعالی عنہ او غسل خذا و می کلثوم بنت سہیل دا سہیل لردا یو بل صحابی دی حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام رضا عیر اورم او دا مدینه منوره هجرت چې اوشو نورم به پکې دا غریب وفات شوی هم دی عثمان ابن مزعون مدینه ته چې هجرت او جلوم به دی وفات شو او پیغمبر علیہ السلام مبارک د قبر تکې نه د جړلې او بیا چې قبر یې ولا تیار کا نو نبی علیہ السلام یو صحابی ته ورشه او تیګه راوړل چې په دې سره ولا کیدو په دې قبر چې بل په خپل لور پیژنه او تیګه درنه و چانه شو او چتولې نو نبی علیہ السلام په خپل پاسې صحابی وای وي د حضور پاک دا غسبین لوچو لیچو هغه منظر مو سم پستر گو کړي چې لاستون یو چت کل او هغه تیګه راواغشت او په قبر یې وته کې خو دا په دې وجه د خپل لور دا قبر پیژنه دا غریب محبشیتا د هجرت وکړو یو بل صحابی دی حاتب بن عمر رضی اللہ عنہ بل دی سہیل بن بیضا رضی اللہ عنہ
بل لعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، بل زبير بن العوام رضي الله عنه ده پیغمبر علیہ السلام ده ترور غيره، بل لمصعب بن عمير رضي الله عنه. دا يول السري او دا پینزخ ده دا لارل او اتفاق ده گورا اللي مدد کو جسن حبشتا جسن دوی ده مكينة اوتل نو ده مكي کافرانو تپتو لگه دلا که دا يول سو پینزش پالس کسا گورا نووتل قوم اولیگو ویشا بی روی نیسا زنی راول پات کرو کی راول پا زنزیرونو کی دارانا تختی کم پا جا کافر ور پسیو دی مخ کیو جی دی جدی تورا سی دل کشتے تیارا ولانو دا کشوی ولی اسو کسانو زی پا کیو حب شیطت لکشتے نو دی ولی پینزد درہم آور کل پا پینزد درہم او سر پا کرے خبر اوکلا او ورو خطل چی کشتے روانش و سمن دلالا دا کافر غالی تا ورو رسید خب یا خو کشتے روانش وی و دا دقا سی حق دک پاتش دا شپالس کسان دا حبشیتا ورسید چی حبشیتا دی لالل واقعی دا حبشی بادشاہ خسالی نجاشی دی ریر خامن ورکو اوی زی بیغما سپل کار کوئے دلتا تاسو تا ایسو کم غب نشی کول اتفاق تا گورا یو پراپیگنڈا خورشوا وی دا مکی خلق مسلمانان شویری یو غد پراپیگنڈا خورشوا نو دی خوشاله شو دی وچ راځي چې خپل کلی ته خپل وطن ته ځو ځکه خپل وطن پرې خودل خو ګران کار دی زه چې ځو نو دی واپس راځل چې رالل نو هغه خبره درو ختلې و نو بیا روان شو سپکې پاتې شو او سره روان شو نو دی دلته هغه بیا خدای په دې کې یو حکمت و دی واپس راوستل دی د پاره الله چې د نور مسلمانانو ته د حبشي صفت وکړي او دا کوم کمزوري دي پا مکہ کی رچا بے وسا خلق دے بے قوم خلق دے یا دا قوم خلق دے خو پل پلارانو رشتدارانی نپری دی نو چی دا ٹول حبشی تلال شید دو دیرا دل دی سی پتونو کل دا حبشی دیر نیکن پاکی منتیر کا نو دی اس سپا کی واپس شو او سپاتی شو نو پا دویم حجرت کے شپگت یا سری او اول لسخ دی حبشی تلوان شو شپگت یا سری اول لسخ دے وی ناغی دا نمون لوی فرست دے بغت یا کسان ول سری او چې دې څنګه لاړل نو کافرانو څه چلو کو هغه ویره داسې کار دی چې دا خو د دې نه به یو مسلمانیږي او حبشه ته به ځي اسه نه د حبشه بادشاه مرګري نشي په بل غم و نړو نو هغه یو دوه کسان منتخب کړل یو عمرو بن العاص رضی الله عنه دغه وکیل کافر دی رسته مسلمانیږي او یو عبد الله ابن ابي ربيعه دا دو کسان منتخب کرل وی دا سیو که جتا سلال شد حبشی بادشاہ تا نجاشی لن او تحفی تحایف ازان سر واقش تا دا دنیا نو تاسو بلال شد نو دا غچه کم دا دربار خلق دی نزده وزیران او دا غد دا پارلیمنٹ او دا مشوری خلق اگوی دا تحفی ورکے اپا خپل اعتماد کی والے او بادشاہ تا ہوا جدا خلق دی او دا ممترا واپس کا مکیتا نو دا خلق پی رو شرا دوی لالد حبشی طورا سیدن چې دوی ځان سره بلا تحفې او تحایف وړي ځکه ټول قوم مخالف دی قوم پیسې را جمع کړې دي تحفې تحایف یې د نجاشي بادشاه درباریانو له ورکړل وزیرانو له سیکرټریانو چې دا کم رشوت خواره دوی له پیسې مېسې ورکړې او دوی له تحفې م ورکړې ودا والے او مونږ بادشاہ سره ملو کې او دا کم خلق چې کم تاسو سره زمونږ د دشمنان راغلي دي دا مونږ ته واپس کړئ چې دا مونږ مکې ته ګورو اغی بود لگا بغیر در بادشاہ نا خدا کار نکی گی بادشاہ نا مشورہ لیو پھر آغا نا بغیر ادھر کو خبر شی من تصدار رو نرسے گی چھ بادشاہ سر مشورہ اپلا وی سیب سے چر پسند را غلی دی دا مکی نا او اغی پسی دا مکی یو ڈل را غلی دا یو دو گر گر مشران دی اغی وی چی دا مونگ لوا پس کنو سیب پر اخوا خی نا دا شر پسند سی نکتا مونگ تا شر جوڑ نکی دا بو سر واپس کو نجاشی وی سنگا دا ما دی اجازت نا بغیر واپس کوئے راوالے دوار ڈالے راوالے دا تاسو چې وته شر پسند وایې دام راوړي او چې دا څوک ورپسې راغلي دي دام راوړي زه ورسره یو څو خبرې کوم حضرت جعفر رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام د تر زوی ام په دې ډله د مسلمانانو کې دي او چې موږ راغون شو نو موږ راپیدو چې یا خدایا دا به څه کیږي د نجاشی دین خوم جدا دی زمون دین خوم جدا دی او دا خو دې تحفې تحایف هم راوړي دي او درباریانو له ورکړي دي او نجاشی له ځان له تحفې راوړې وې رښتیا مو واپس نه کی
سبوایو صحابہ میٹنگ کو چاوی دا زکہ تپوس پرانو اس کے دا عیسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام خدا خدای پیغمبر من منو او دی خدا خدای وے دا نجاشی دا حبشی وال دا بس کیگی بی ازمائش تے فیصلہ پدے کچ رشتیا بوایو رشتیا او کچ سے خیر دے کنا قسم دے کدا تو بل سیس کیش دے رشتیا او کلے لو خیر تاسو دا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا رشتیا او قصہ نہ معلوم غلو چه قافله گیره کلا توری لوٹ کل ده توی بچه تاسر سدی وی ما سر دمرا دمرا پیسی دی وی کم زیدی وی دیده کی پرتی دی شوی قتل وی خلق پیسی پتائی او تمنگ تا اغوی غلو تا پیسی خی داولی وی مور را تاوی چه بچه دروغ بناوی دروغ نوی تول غلو چه سمرا داکوانو دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پلاس بیعاتو کو دا غخل مریدان کلا اور ٹولے قافلے تے خپل مال واپس کو رشتیا بوے دروغ بچرے من دروغ دا خودے دشمنی دا دروغ دیر الوی گناہ کبیری دا اللہ خپا کول دی بندہ خوشالے او اللہ خپا کے دا سے بچرے من کے خودے دینا نہ خپا نشی فیصلے پا جو کسی جعفر تا دا جعفر سوک دا حضور پاک دا ترز دا ابو طالب زویر مسلمان ویر اشتیا بوایو دیر خدا چی سنگا دا دعا کافران چی کم لیگلی یو دا مخی تلی دربار کے ناس دی او درباریانو دیر سی پتم کردی دی او دیر قدر مولاو کا دیکی دا مسلمانان وردن نشو ایدی سنگ وردن نشو نو دیوی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا نجاشی دربار تا چی بسو تو نو سجدہ بیوتا کول ا کافر چی ورلل اغیو تا سجدی اکلی مسلمانان چی ورلل سلامی واچو باس درباریا رو تو اسے بندہ تنو وچ دا قبر جن شر پسند ابو مشرکان و کافران مو سے بودی دی دل سد دربار دا قدر دی عزت دے دل دا سی کو جو سو کلا جی تا سجدہ کئی او دی دت سد دے ٹکی وے سجدہ رتا نہ کلا نجاشی غصا کاو نجاشی دی مسلمانان نو تپو سو کو وی دا ما تم سجدہ ولے نہ کلا او دا سٹ کی ما تا وے وے سے من یو کستے ازب پیغمبر دے اگر منتدا تعلیم را کرے رہے چھے کلم یوبل سلام ملاقات کرے نو یوبل تب دعا کرے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ او دا تعلیم را کرے رہے چھے ما سوا دا اللہ نبل چاہتا با سجدہ نہ کرے تا منتاق پل پیغمبر خولی دے وی سیب اوشارہ دا خلق در باریان ہوتا ہوئی وی چپ دا سو نپوئے گئے سبر ہوکے تحقیق بکو وغین پس بنو رے خبر ایک تحقیق بکو وی خوایا کنا تا سوال دل تراغلی دی حبشی تا او دا قوم در پس راغلی دی مطالبہ کی ایمان چی دا من سرکا سنگ راغلی سو چل حضرت جعفر ابن ابی طالب پاسی یوڑی خشت خپل تقریر او کدن جاشی پا دربار کے او دربار لگی دلی طول وزیران او امیران او گورنران او دنیا ناس ترا او دی پاسی او دا تقریر او کب اے بادشاہ من اگا قوم چی من مردار خوردی من بدا کانو سجدے کولی او چه او کانی بم خواخ شو پلار با تیری دو ابم راواغشتو جیب که بم واچو داغی سجده بم کولا زول بم غردو او چه کانی بنو نمون با یو خشه گرا یو زیر که چیلی بم چولا شلا او پاغیتا بم سجده کول او غلاگانی بم کولی او داکی بم کولی او قافلی بم لوتلی او زناکانی بم کولی دادا زمون جندو او پا معاشره کی هر پا دمدی چی وا پولا پا من کی وا دا سی بدا ملی چی پا دنیا کی دا سی نو چی من دینی کلی نرا که نمو مور پی جندلا نمو پلار پی جندل نمو لون پی جندلی جمده بم خخولی اولاد بم جمده خخول نو یو لک من کی خدای را پیدا کر نو می محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم منگی پلارم پی جنو منگی نکم پی جنو منگی قومم پی جنو منتخم علوم دی او ډیر نیک او صالح ممکن او دوی تم پتا دا دی ام پیجنی اغه لک مون ته وی چې الله یو د شریک ولا نشته او زه د خدای رسول دا کې بنه کوي غلا بنه کوي د مشر به قدر کوي عزت او احترام به کوي ما سوا د خدای نه بل چاته سجده بنه کوي د خیر او د شر مالک الله دی بل څوک نه دی او کدا الله تابعداری مکړه جنت بدر کوي او کدا خدای نافرمانی مکړه دوزخ بدر کوي لونه با جمده نخواه کوه کنزل با نکوه او چه کم انسان مونگ با ظالم چه با ظلمو که دا آغا فضای بم یو بیگونا سره رو نیو
بی گناہ بدا بل پزے نہ رہنے سے دا خبر را تو پلے من دا غ مر گئی او دی وے تاسو ولی مر گئی سی وے حضرت جعفر وتا بیا یو ٹکے وے ویسے دین تا پوسو کر دے خلق نہ چی من چتا غلامان یو دا دے خلق کہ من دا دوی غلامان یو نو بے شک دا دوی نہ تختے دی یو نو بیا مولا ورکا دین تا پوسو کر من دا دوی غلامان یو نجاشی دا غی نہ تپوسو کو ویلام غلامان دی اغی وے نہ نہ غلامان خو ندی دا خو اصیلان دی او دا مکی دا قوم مشران دی وی خد دیر تا پوستیو کا که من مرگ کری ملیم کری او دا دیر آباندی وی نپوری نو بیام والا ورکا نجاشی دی تا پوستو کا وی دوی سا مرگ کری دی وی نا پستا سا پوری دا وی نا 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 اس قسمہ دا من پی وی نا دا پوری و نی مرگ کری دی وی خد دیر تا پوستیو کا که من غلا کری و ردینا تختی دی مالم تی روڑی نو بیام والا ورکا نو آغا تی بیا تا پوسو کا لکا سمالی دا نروڑی دی وی نا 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 یو روپی امرا نا دا نروڑی یو قیرات ابن دی روڑی نو چی ارکل غلامانی نی مڑیم تی نرے کڑی مالم تی نرے روڑی ایزت تا مولا تاوان نرے رسولی نو دی پس سب بنیاد منگان نجاشی و تسوی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ بلکل حضرت جعفر وی سوچ میں کہو چی قرآن و تا کم زین ہوئے کم زین ہوئے وی اتفاقا کاف ها یا عین سواد ذکر رحمت ربک عبده زکریا دا آیتون دا حضرت زکریا علیہ السلام او دا حیحیا علیہ السلام او بیا دامی ورطا تلاوت کر وی چی دامی تلاوت کر دا نجاشی دستر گنا دا اوخ کو قطار روان شو و اذا سمعو ما انزل الیه ترا اعینهم تفید من الدمع مما عرفو به چی کل دا قرآن تلاوت دی خلقو تا شروع شی دستر گنا دا اوخ کو قطار بیا بیا وی جلن وی سیب بس اپوی شو دا مکی کافران او درباریان چی نجاشلو خوی نرم کر نو فورا وی سیب دا عیسیٰ علیہ السلام تا پوستیو کا مطلب ایدو چی عیسیٰ علیہ السلام تا خود خودے وی او دی خود دا خودے بندہ وی دی کے برا گیر شی ناغو تا وی سا استاسر دی پیغمبر دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق سا خیال دی حضرت جعفر و امام وطا ہوئے یہ دا من پیغمبر ہوئے چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ و دا اللہ رسول دا خدیز بینے دے ویو گورا جی کنا ستاسو خدی تا دا خدی بندہ وئی دا قیدہ دا او درباریانم غصہ شو او وزیرانم غصہ شو لکا اخوی سایانو دا من خدی تا دا خدی بندہ وئی نجاشی بے غلے کینے یو ڈکی رو چت کر یو معمولی غندے دکی رو چت کو او دا سیکلے وی قسم می دا اللہ پا ذاتی چی دا دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق سو وی عیسیٰ علیہ السلام دا دین دوم رم زیاد ندے ٹکی بھی دی او اڈا ریو کو وی جی سمر تخفی تحائف ہم دان سر روڑی دی وی دا ٹولو تا واپس کے زیپا مخم خا دا زمان ملمانی دی اس پورے عام خلقو اس دا نجاشی بادشاہ ملمانو شدہ مسلمانان لکا ملمانو غندی با پحب شکی دی جن تیرے بدو کے خشوا او ایز پرشوت تا سو ما دو کا کوئے نجاشی وی وی ما تا دا بادشی پرشوت نا نمیل چی دا تر مرشی خود اروارا لبی حکومت سی دا کروارو خیار دے او دا حکومت خود لنا دے پکار نو دے تر پس رالل وی دا سکار دے سیب دا سی معلومی گی کتا مرشی دا حکومت دل زید آلے کو خیار دے وی سو کم وی دا ملکا وی نا دا پلار ملکو سرا باندے دا غریب دا زیو اجنے وی خارا دی دربار نیو باسا وی دا سی باو کم نیو سوداگر پلار روانو غیر آوستا نو دا نجاشی دے پی پا شپک سوا دیر ہم خرس پا پیلی دے وطن نو باس دا زمون غلام اتفاق تا گورا دا خودے شان تا گورا پا اغا شپا اغا ترے چوا بادشاہ مل شو چی مل شو وزیرانو میٹنگو تا وی دا زامن پی ٹول لو پران دی دیر خوبا سے نیشو ورگولے اغا لکرا غفتل گوانے نو لارا لگا سوداگر پسی گردے دے لغیرہ پیدا کر نو واپس دی را وسط ودی په بادشاہ باندې کینا مفت کې نو نجاشی وای د مکه کافر وتا وی دا بادشاہ ما ته پرشوت نه ده میلاو ما له خدای را کړی دا تاسو ما پرشوت نه دوکا کوي زه خدای بیخ دا تخو باسا سرمنه ما پسې د مکه نه په تخو کې راوړی دی سرمنه من منه وړي او نو سي دونه هغه وتا واپس کل او خوار او رسوا را رخصت کل او دا مسلمانان دا کم شپګت یا مسلمانان اول خدری دا زما د نن لکه ملما غندې بدلتی زه اوسه کې بیغم نو صحابه کرام خوشاله دا صحابه بیا کله رااله دي چې کله نبی علیہ السلام مبارک هجرت وکړه مکه نه مدینه ته
ندی مدینه ته بیا راغله هم حضرت جعفر ته پاتې شوی دی دی رست راغله دی حضرت جعفر سره دی یوی دلی په هغه وخت واپس چې کوم وخت خیبر فتح شو اوه ما هجیرو پاگه کرا غلی دی او دا باقی صحابه کرام چه کل مدینه تا حضور پاک هجرت کنو دی مدینه منوره ترالل او چه مدینه تراتل جیبا خبر نجاشی للالل وی من خود زمون پیغمبر خو مدینه تلال هجرت دیو کن من گمزو مدینه تا تال اجادت لرا غلیو وی خمال اجادت لرا غلیه بیو وی لاول خودل تراشه ما تا کلمه شادت وروی چه زم مسلمان شد خود مسلمان کن دیکی ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا وا دا چالور دا ابو سفیان چی مکہ کے لوی سردار دے ام پکے دا دا غی خاور وفات شو پا حبشہ کے اغی تقاضا اکڑا وی ما نبی علیہ السلام ترکی نکاو چی نو خبائی نجاشی دا خبل زان نپیز دا سو روپے مہر اغیل ورکو او دا پیغمبر علیہ السلام او دا ام حبیبی نکای پا حبشہ کے ولو طلب او یو خبل غلام وسرکی او نوکر دی مسلمانانو سره کا وی خپ عزت به مدینه ترسوی سپیشل کشته والا برابر کا پر نوکرانه کل ور سره لکه یو پروتوکول غند شکل کې او ته بلار شه نو کرتے وی او دا مسلمانان به خپ اطمینان اورسه او بیا به نبی علیہ السلام ته زما درخواست وکي مسلمانان را رسیدل هغه د نجاشی هغه سلیم را رسیدل چې را رسیدل وی نجاشی وی چې د الله رسوله ز پتا باندې ایمان ماروړو د مسلمان شوی بالکل او دا اللہ رویستان سوال کم چی مالا دا خدای پا دربار کے بخنا ہوا نو نبی علیہ السلام والا درے دعا آگانے اکلے چی خدای نجاشی و بخا اللہ تیو بخا اللہ تیو بخا او بیا رستو دا نجاشی چی کل وفات شو دا تمنا کرے وچی دا نبی علیہ السلام ملاقات لرازم او غریب عمل شو وفات شو ملاقات نصیب نشو نو چې کله وفات شو نو نبی علیہ السلام مبارک صحابه ته اعلان وکړ په جمعات کې وستاسو هغه ورو نجاشی وفات شوی دی وی دا سیب تاسو دا سپتاو لگی دا وی جبریل علیہ السلام راغی ماتا ایلوی او ماتا جبریل علیہ السلام داموی چی که جنازه کول غوالی چی دا تیرا نزده که ما وی میں چیو بلکل جنازه کول غوالا ما نو نبی علیہ السلام زن سر صحابه کرام او استل دا مدینه منوری دا جمعات نبا او وی جبریل علیہ السلام پا یو وزر دا زمت اوالا وی ماتا نجاشی کتخکاری و تاسوی نینه نو پیغمبر علیہ السلام پا نجاشی بانده بیا غائبانه جنازه اوکلا غائبانہ جنازہ را بعض خلق کئی ورے زمون پا مذہب کے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ غائبانہ جنازہ نشتا اگوی داوی ویدا دی نبی علیہ السلام پا نجاشی غائبانہ نانات جنازہ کردی دا لیکن نمو پا یو روایت کرا دی دا غائبانہ نوا منتخو غائبانہ کاری دا نبی علیہ السلام وی ایمات جبریل علیہ السلام دا کٹ راہ کارا کمالی دو تاسو نجی نگویا کہ پیغمبر علیہ السلام پا حاضر سلی جنازہ کردی حاضر ملی باندے اصحاما دا دی نجاشی نو نور دا حبشی هر بادشاہ تا بدوی نجاشی بے ہوتا بے چی دوی کل پا دے کم نامورا در آلیل دا مکی دا کافران او قوم تیوی چی من خود زلی دیرا رخصت کو او اخبر سرمن مرمن امرا درا پشاک لے او تحفی تحائی بے امرا پشاک لے که دام ندی پکار اس بس کو جرگا ناکام دا بو طالب حبشی نامورا در آلیل فوالو تکولو پا مسلمانانو ستلی شو چکم غریبانان مسلمانانو حبشی تلارا چکم مالدارو او دا قوم نمجبرو ام حبشی تلارا دموکی ما کم کافرانو یو بل میٹنگو کو ویدا سکو چی دا مسلمانانو خلاف مکمل بیکاٹ بنو حاشم چکم دا نبی علیہ السلام قوم دے مکمل بیکاٹ دا سی بیکاٹ و سرکو او خیفی بنی کنانا یو زیو نمکی سر اخوا کی او خوال دی ال تا جمش ال تا جمش دمارونو لگ تعاونو کی خط جماعت کی زمون کار تقریبا انشاءاللہ رنگ روغن بغیر پخلاص سے دو دی دیت زیاد کارم پا جماعت کیو کبرم پرشوا چاو او دا جنگلی من لیم تاسو تا پترو لگی دلی زمون بندیر قرصداری یو پیسے مول یو بلن را گشتی یو بل نمول پیسی را غشتی ری او اگر مو دا قرضی مرد اخلاسی کری نو تاسو میرا بانیو که مون خوب تاوتوی تی بار مون چند دینه گوار او چه کم ستاسو سوست کی گی دا خدای در دار پارا نو دا جو جماعت تی منظم پکی کی گی او دا حفظ درس هم پکی شورو دی او بارا با خصوصا دا حفظ درس کی گی نو لگو این تعاونو کی بل زمون یو نیت دی جماعت تا بل هم دی منتر دی دا غدر روی مسئلہ دا دی روش پکر چه کل بجلی نی منتر مسئلہ دا نو جنیتر منگل پروس کل چاگشت دی فاشور قیدر زیاد ارادہ مدار کردی یو پیس والی
هغه خې په هغه شورم نه کوي نو کله چې اوس کېږي او پرالې واغېسته خو ډېر بخې ځي یو پی ایس هغې سره بیټري لګي او که نه نو دا مونیت دی وته نو مهرباني وکړي لګي او پټې تعاون پکې وکړي ښه بهر کیف میٹنگ یو کا پوا خیف بنی کنانا کے بے مسلمان خلاف بیکاٹ کرو نو فیصلہ پدے اکلا کہ نہ بہت سارا خبر کو مسلمانان سا بلکہ آواز مسلمانان نہ د دوی چ کم مرگری دی اگر کہ مسلمانان نبی علیہ السلام ہم نہ کو نہ بہ خبر کو نہ بہ سلام اچو نہ بہ جواب اخلو نہ بہ شیخ ارتو نہ بہ شیخ مکمل بیکاٹ دا سوشل بیکاٹ کے وتا ہوئی اشمان چھے مو ہے چلو سوشل بایکاٹ کے وطن دا بات تنشو مسلمانا دگا جی پا قوم کے دسر سو خبری نہ کئی نو دا ابو طالب یو درالا شعب ابی طالب اگیتا مسلمانا منتقل شو او اتفاق تا گورا کہ دوی کلا بایکاٹ فیصلہ اکنو یو کاغذی ہو لیکن او پاغ کاغذ دے کافرانو طولو مشرانو سردارانو دستخط اکنے او دا بیت اللہ پا درشل باندے اگا کاغذ تکوا کله زمونږ د مسلمان خلاف فیصله ده او دام دلته ټک والا نو چې چا هغه کاغذ لیکلی و د هغه نوم د هغه او دا څه ورته ویلې کېږي د هغه نوم ماسره هېر شو هغه چې و هغه د عکرمه زوی د پلار نوم خو یې عکرمه دی خو بهر کیف نوم راته نه دی یاد دی وخت هغه چې چا خط لیکلی و هغه خدای په لاس خوشحاله کړو هغه له خو رب العالمین اغا سزا ورکلا خو مسلمانان تنگ شو نو شعب ابی طالب تا منتقل شو حل تبی سکول نو پی جا شیخ ارسو نو تی جا شیخ اشتر نو جا خبر کولے نو سوک تی جواب اخلی نو دمرا تنگ شو مسلمانان دمرا چوی منگ با دا اونو دا پانی خول او دا کبال بمرا شکولی پا دی بم خپل وقت تی رو او یو صحابی وی ما باندی خو دمرا تکلیف راغی چی یو ظلمی پلاس پزما کلا شپې تپاو نو سلون غوندې شی باندې می لاسو لګیر دی او ګیو ما وی او چت می کو په خپل می ورو منډه او شوان می پیو او وی پته راته ونه لګیر چې سشی او خېټه د می سلام یو بل صحابي وی سرمن می ومنت سرمن نو یې مراولا نو او می سوزو له ایرې می ته جوړ کړي نو یې اغیرې به می لګی لګی خپل پاره می خپل گزاره کړ دا جوندو د صحابه او دا لګنا دا د سنسات هجرینا حبشی تا حجرت پا پانچ حجرے رجب کے زبرگا کے شوے ہو او دا سن سات حجری وا دا سن دس حجرے پو لا حجری نیشا نبوی دا کہ حجرت خروس تو دے حبشی تا حجرت پا پانچ نبوی شوے ہو او دا اوم نبوی دا پیغمبر اوم کالو دا نبی علیہ السلام درے کالا دے تکلیفونو کی مسلمان انتیر شوے او دا ظالمان بتلل پا غا دارا پا غالا کی بوتا درے دل دا مسلمانانو اگا ما شمانو بدلو گی نا چغی والے جلل بے ندی با پوری خندل بس ظالمان ظلم بے کہو نو پکی ار قسم خلقی بعض پکی خو خلق کمی نو یو کس پکیو اپا کی خو حکیم ابن حزام دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ دا ترزوی رے اگر ویر دا خو دیل بے ظلم دے دا خوی خپل دی زمان بل دا دون ظلم ولی پری مسلمانانو کو او چی دا بار نبا قافل رالا او سامان بے خرصاو نو دا مکی کافر بوتے گوری پری بنا خرصاو نو پا مسلمانانو بے نخرصاو او که خرصو بے نو دی بوتوی دا دیش لسچند در زیاد قیمتو آئے نو دومر قیمت بے ویچے بدا غشتونو تنش حکیم ابن حزام یو اخرا بار کا درے کالا پی تیر شو اخے بار کا دا غلی او دا خوراکا او دا واز کو او چی سنگے بار کا روان شو دی داریتا ور روان شو دیکھ ابو جہل علی دا وی خا حکیما من بیکات کلے او تا بیکات ماتے تا جو مسلمانے تا مر سر مر گری کو او هغه اوخه ته د لاسونه و او واپس ته را روان کړ چې دا کار دوکو ابو البختری دیم کافر دی حکیم بن حزام هم کافر دی ابو البختری هغه وی چې را دا سو شو ابو جهل ته وی ستا په دې کې څه کار دی وینه مونږ پیسې لا کړی دا وی ستا د قوم خلک کو نو تا به دا پیسې نه کولا دا خو زمو تر بولان او رشتہ داران دي نو زه کله پیسې لې کړی په جګړه شو ابو البختری او لنده و سره واغی چې تک ابو جهل په لاس سره و سرے والا بھی نکل جگلا جوڑا شو حشام ابن عمر حشام ابن عمر دا یو بل کافر دا غم پک رشتہ دارو اگر دش پی یو اوخو دا سامان نبکو او داریت بوتا پٹ او دا غسی ورشال مسلمانانو دا
بازی پکی بس دا یو خدای پاک داس یو کار جوړول چې دا بازی خخ صالحان صالح معنی مسلمان نه لکه اخلاقی تا ورته کوم خلقو غیر یو زیشو یرا یو زیشو ویلا پیسہ ماتو تا مسلمانانو سره ظلم دی اخوه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب ته وی وی ابو طالب وی ما ته الله تعالی یو اطلاع را کړی دی یا سنگلا وی خدای پاک ما ته د اطلاع را لاله چې کم کاغذ دوی لیکلی دی او د بیت الله په دروازه تکوال دی نو هغه وینو خوړلې دی یو د خدای نوم پاتې رو باقی وینو خوړلې ورشه کافرانو ته وایه نو چې هر کله هغه وینو خوړه او کاغذ ختم شو نو د دوی چیلال ختم شو دوی هغه کاغذ د سفتونه ختم شوي دي ابو طالب راغی د مکه کافرانو ته دا خبر وکړ دوی خو نه وې د خبرې او سر نه کړې هلته بعضې هلکانو نوجوانانو بعضې پکې انصافدارم هغې وې نه دا بایکاټ ختمو فیصله په دوی شوه وی هلکه دا دی چې څه وایي ابو طالب دا خبره واورئ که دا کاغذ واقعي وینو خوړلي بایکاټ به ختم کړو اکینی خوړل نه به ختم بس مجبوره شو کافران خپل منځ کې پکې اختلاف جوړ شوی چې کاغذ یې څنګه اخلاص کوي سپړ ده نو دا الله د نوم نه ماسوا چې څومره حقونو ټول وینو خوړلي بایکاټ ختم شو دا درې کاله مسلمانانو په دې دره کې دا بایکاټ د ژوند تیر کړ او د اونو پانو په دربو په کابل خپله زندگی تیره کړه د څه د خاطره د اسلام د خاطره د دین اسلام د خاطره د اسلام داسې په اسانه نه دی راغلی چې کله پیغمبر علیه السلام بیا حجۃ الوداع وکړ د حج نه فارغ شو نو نبی علیه السلام وی داسې به وکړو چې هغه خیف بنی کنانه چې کوم دی هغې کې به مونږ لږه دمه کوو د شکریه د وجه نه صحابه ټول لاغون کړل و یو وخت کې دی دی کې زمونږ خلاف د بایکاټ فیصله شوې او زمونږ خلاف کاغذ دلته لیکلی شوی دی اوس خدای هغه علاقه مونږ له راکړه نو مونږ د الله شکریه ادا کړو نو پیغمبر علیه السلام په هغې کې لږه غوندې دمم کړی و زما وروڼو دې دوران کې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمر لوی سړی دی ام مجبور شو روان شو حبشیتا ویده حبشیتا دا حجرت کن چی پلارا روان شو یو کافر دی ابن دغنا اپا ما خوارا دی ابو بکر سکے وی بس قوم میں نپری دی زم حبشیتا نا ناس تاغن دی سڑی چتا دا من نبارت لیشی تو خودی خسرے تو خودا کنڈو رنڈو خدمت کے یتیمانانو خیگولا کے او خلقو سر احسانات کے رازہ تا تا بسو کم غگ نکی زدل امن در کن ابن دغن را گئی او دا مکی پتول سردارانو گردید وی ابو بکر ولی باسه حبشی تیشاره ابو بکر قلید خس سلید آچه خخ دا نطول لالل نمون پر اقوام کی سپاتی کی گئی کافرانو وطا سوی وی دا سکار دا ابو بکر من پریدو غگ وطا نکو خود دا کور مخ کدان لجمعات گئی جو کلی ری او پاگی کدی لگیا دی او اخپل سبق وی قرآن او حضرت ابو بکر صدیق چه با کلم دا قرآن شریف تلاوت کو جلل بے وزن دیت نرم دلو نمونگ یریگو زمون خز و تودریگی او زمون بچی و تودریگی نو اصلا زمون خز و زمون بچی چه تا مسلمانان نشی نمونگ دل امن ورکو ابن دغانه چه تا امن ورکو زمونگم امن خود دا میرا بانیو کا پنا مولا ورکلا تا دی پوی کچی دی دا خپل قرآن کور در نپتوی ابن دغانه را غیبو بکر تیوی گورا ما دل پنی در کلا سوک بم در تا غیق نکی خود تا میرا بانی کوا دا خپل قرآن و دا منز دیکور کوا ویلی را خدا وستی را وستی یا سور رو دیدن نخپل منز کوا قرآن بے پکی لستا بس تین نشو بیا بار رو گو دروازی ما خیط آغا جمعات کی که بے منز کوا او پس تلاوت دا قرآن شریف بے پکی کوا او جلل بے وسرا سمرا دا کافران و خدی بچی با تیر دل و تا بولارو نو کافر لا لا غیب نه دغه نه پسې وی تا ولا پنی ور کړی و شرط ته پیښو ابو بکر د خپل شرط نه خلاف ور دي کړل خو بیا او تیرې د دروازې مخه لګیا دی او خپل قران لولي او جاری ور سره دا سیو کچې د خپل شرط ته پابندی په لګاو چې د کور کې دن نه کوي او کنه کوي نو مونږ اختیار نه پری ته د خپل امان واپس والا لکه کوم ولا دب ورکو نو دا ستا بي دې تا ولا امان ور کړی دی ته امان واپس کوم پېښه ابو بکر پېښه مونږ یې بار قران اورېدو ته نه وته اگر آغی میں دغانتے ہوگو تا لکھو ما مان در کرے پنائی میں در کرے ما دے دی مواری واقعستا نو تا دخل شرط خلاف وردی اکلا بار بیان ہوگو تے وی نشم صبرے دے دخل قرآن پت نشم لستلے نشم تنگے دے وی خانو کسر ماندے چاہ بار گزار ہوگو نو دخل ما بیزتی رکھت پنائی ما در کرے دا ما دخل امان واپس کا
او یادن نخپل تلاوت کوا. ابن ابو بکر صدیق قد سوئی وی ما تالا اخپل امان واپس در کوا ما لگا اللہ و در رسول پنی و امان کافی دی تا دمرا سختی با پدی صحابه کلام تیرے دنی بیا چه تشیب ابی طالب اگا درین مسلمانان با وطل نو بیا دا غم کال و عام الحزن وطوئی دکا جی بدر کال کی ابو طالب وفات شو پیغمبر علیہ السلام سره خود ډیره مینه کوله او نبی علیہ السلام عجیبه دا و چې کله ملکې ده نو پیغمبر علیہ السلام ورسره راغې او د مکې دا کافران تیږي چا پیره ټول تاو دي نبی علیہ السلام دې کاکا جی دا کلمه وایه زه پوه شو خدای پېشه زه به الله سره نور خبرې کوم خو ته مهرباني وکړه دا کلمه وایه ابو جهل ورته څه وایي اترغب عن ملة عبد المطلب د خپل پلار نیکه دین نه دی اړی اخیره الفاظ د ابو طالب دو على ملت عرب چه باس زبل دین نقبلوم او دا اغا خپل اغا نکب پلال نکا اغا زور خپل دین قبلوم نقبلوم او ساته وطا کافر ملشو ورطا فتر لقد علمتو بأن دین محمد من خیر ادیان البریدتی دینا وی ما تا دا خمالوم دا چه دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین فطول دینونو کی بہتر دین بس ایمان اینو و نبی علیہ السلام سووی وی اغی پوری بدل دا خدای پا دربار که بخن اغوالم چی ترسو خدای نیم منع کرد نو قرآن شریف که اللہ آیتون نازل کرد ما کان للنبی والذین آمنو ان یستغفروا للمشرکین مسلمان سریع و پیغمبر دا با کافر لبخن نغوال کافر خدای نبخی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء کفر و شرک مانی چی کم سریع مل شو دا دا بخن نشتا نور که خدای غواړي او بخي کفر او شرک خدای نه بس درې ورځې یا پنځه ورځې د ابو طالب د وفات ته په حضرت خدیجه رضی الله عنها وفات شو هغه د پیغمبر علیه السلام بیبی مو خو ډېره زیاته خدمتګاره او ډېر لاس به کوو نبی علیه السلام در تسلی به ورکولې نو پیغمبر علیه السلام په دغه کال ډېر غمجنو درې کاله پشه به بی طالب درکه او دغه کال د کاکا وفات او دا بی بی خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ وفات نو زکا عم الحزن و تو نو چی دین مایوس شو نو پیغمبر علیہ السلام بی اللہ طائف تا اگا واقعی دا طائف انشاءاللہ ابرا تبلا جمعہ کی ہوئی او صرف دوم رمی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا حالات لگ را شروع کردی تاسو تا دام معلوم شی چی نبی علیہ السلام دا دین دا پارا سمرا محنت کردی سمرا خوارے کردی دا دا تمہار دا دی دین قدر دا سر پیدا شی او دا نبی علیہ السلام مبارک قدر دا سر پیدا شی اذا دین خبر شه او د خپل خپل پیغمبر د حالات او تاریخ نم خبردار شه جم دې او هغه د خپل مشر تاریخ یې نه کی سو کې د خپل مشر تاریخ یې ری دا جم دینی دا ملکو مرګره رینن سلور بجی عمرې لا روان دی الله دې په خیر ورسي الله دې په خیر او په خوشاله ورسي الله دې قبول شي عبادتونو سره واپس راولي روغ صحت سره مون به دلته دعا کوو دی به مون تلته دعا کوي دې زمام مور بي بي ته دعا دا زمون یو واقعی مرگلی ری جاوید سیب داغی والده و فاتشی و پاگر رو دو پی خور که اومن یو مریض سر نوم را رسی دلی نو آقا جاوید سیب زمون مرگلی ری عجی سیب و او موری و فاتشی وید اللہ دیو مغفرت نصیب کی خدای پاک دیو بخی او دا خیرت لیه خوش علیه دی اللہ نصیب کی ادی والد سیب هم زمون دو جمعه مستقل مرگلی والد سیب دو جمعه پر از بانده و فاتشی و منزل تیاره که ما تیار دی مور و پلار دیو خدای دوال و بخی او خدای دی دا خیرت خوش علیه نصیب کی موبیل پون بانده گانی و فیلمونه موجودی منگو سرکیگی منس کو کیگی دا خو یو دن شیر دن دا سخکارا سیزونه نوی چه من آغی سر دی منس نکیگی دا خو پا آغا مشین که دن سیزونه پراتری چه تکلو غالی راخ کاره شی خو چه تمرا دا منزه دا مسلو تا پوسونم که او معلومی گی دا چه دا گانو او دا فیلمونو دا منزه سر نلگی دکا خو تا تا پوس که نو لر اکاته دا سیزونه پا موبیل که مسادا در یو حاجت تی اللہ دی والا حاجت پورا کیو ابو جہل رہا تی عمر ماما نا ماما ہے نو اجدا قوم دا جدا قوم دا دیمو ایزا ما دا مور دا شوگر مریض دا رب العالمین دی والا شفا ورکی خدای پاک دی روح صحت ورکی اللہ دی شفا ورکی قرض دی او دا کاروبار مثلا دا اللہ دی والا قرض ورکلاس کی خدای دی والا کاروبار کی برکت ورکی اللہ دا کم دوستانو کی دعا گانی غفتری دی خدای تی والا قبول کی خدای چی دا چا پا
رزق کی تنگی وی تو ولا فراخ رزق ورکی سو بیماران دی پدی مجلس کی یا پکورونو کی اللہ تعالی شفا ورکی چاہتا سفتنی دی تنشنون تکلیفون دی اغاو پا خوشحالو بدل کے اچھا یو بل سر بغضون حسدون روانی دی اغا پا روغو باندی بدل کے اللہ تزمون نرازی شے دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم امروان کے دا غی مبارک دا لاز دا حوز کوثر و بم نصیب کے و دا غی دا جنگی لان جنت تا داخل کے دا غی پر اول شیوی دین اللہ زمون جن دا مرگ نصیب کے خدای دا فتو دا دوار و جہان من پا امان کے اساتے کم دوستان چه دا عمرو پا اراده روان دی تی پا خیر و رسے پا خیر را وستلے کے چا چه دا حج داخلی کلی دی بجا ورور دی دا مونگا دا حج داخلی کلی دا اغیط ہم دعو کے چه خدای پاکی ولی منظوری را ولی خدای دی مونگ طول دا بیت اللہ حج لبوت لے کے اللہ دا مونگ بچی صالحان و نیکال بے کے تم دا غمون و دا فتنون و ساتے سوک پریشانوں کی مبتلی پریشانے والا پا خوشحالو بدلے کے تم دوستان لرے لرے دے نرا غلی دی پا یو قدم والا خدای اجرون ورکے اللہ زمون کور و بار خیر نصیب کے دا کور و بار دا شرونوں پا حفاظت کے ساتے سوکی زمون دا دی جماعت دا خدمت کی یا دی جماعت کی دا کار کی روزگار کی من دے تر لے وی یا دی جماعت کی دا مال دا بدن خدمتوں کو اللہ تعالی دا دعا جہانو اجر ورکے خیر و برکت والا ورکے Ya Muhammad Arabi ta fasib man tarkama